کې مهربانه دی. د ټولو نه اول خو زه ډېره زیاته شکریه ادا کوم د دې منتظمینو او خاص کر د شمال صاحب چې هغه زمونږ راتله یقیني کړه، هغوی پکې انوالو او مونږ دلته کې د هغه سرندیزي پورې راتلک دا یقینا د شمال صاحب په سترګو او بیا هم راځو. دیر زمونږ خپل کلی دی، زه خپله پیدایشي لکه زمونږ نیکونه چې کوم دي دیر دي او زه خپله دیر یم، نو زه ډېر فخر محسوسوم. تقریبا دا درېیم ټورنمنټ ته مونږ راځو او د دیر دغه ښکلې سیمه ګلورینه سیمه چې کوم ده نو دا په مونږ باندې ډېره ښه لګي. ډېره زیاته مننه کوم. او شمال چونکې زمونږ د ټولې پښتونخوا شمال دی نو مونږ ورته ډېر خوشحاله یو چې هغوی مونږ ته ووایي ستا د سترګو اشاره وي که د چړو په څوکو تللي راوشمه. نو چې شمال صاحب مونږ ته کله مو وایي نو مونږ پکې دا نه شو کولی چې یاره دا درځو او دا نه راځو. د دیر د پښتنو دپاره سره اجازت په غواړم، محفل د هلکانو دی نو که څه داسې کمی بې شی نو بښنه به کوئ، ځکه چې مونږ ماحول ته ګورو مشاعرې ته هغسې شعر وایو چې څنګه پروګرام وي جو هلکان دي ټول نو که څه داسې کمی بې شی کېږي، ځکه چې زه راغلم نو 15-16 غوښتنې وشولې چې دا ووایه. دا زه چې مرید یم دا پیر ستا په شان ښایسته دی، دا زه چې مرید یم دا پیر ستا په شان ښایسته دی، ته به څنګه یې جنت خو دیر ستا په شان ښایسته دی. او اوس څو شعرونه وایم چې اوس نه مې زړه کې مایوسي پرته ده دا خو لا ډېره زندګي پرته ده، اوس نه مې زړه کې مایوسي پرته ده دا خو لا ډېره زندګي پرته ده، د خپل بېوسه ژوند د زهرو کاسه لږه مسکلې د باقي پرته ده، د خپل بېوسه ژوند د زهرو کاسه لږه مسکلې د باقي پرته ده، که کور کې نه یم هم زړه مې روغ وي د لاسو نښه د خوندي پرته ده، که کور کې نه یم هم زړه مې روغ وي د لاسو نښه د خوندي پرته ده، او زما د عطرو شیشه هم تشه ده او ستا هم خوله پاننګي پرته ده، زما د عطرو شیشه هم تشه ده او ستا هم خوله پاننګي پرته ده. او دغه څو شعرونه پکې نور دي چې هر څوک دې زړه ته تاله ووهم خو ستا په سترګو کې چابي پرته ده، هر څوک دې زړه ته تاله ووهم خو ستا په سترګو کې چابي پرته ده، او جهانه نور مونځونه صله کوي بس تا خو نښه په تندي پرته ده. دغه فرمایش شوی ده چې تا بیا سترګې سرې کړي د خماره لیونیا سم ځان دې پې ویستلی دی د کاره لیونیا، تا بیا سترګې سرې کړي د خماره لیونیا سم ځان دې پې ویستلی دی د کاره لیونیا، دا کار نه و بچیه چې ته جاړې روپۍ غواړې دا ستړی ستړی راغلم د بېګاره لیونیا، او د چا خوښ یو راضي دي چې د چا نه یو نوزي دي، د چا خوښ یو راضي دي چې د چا نه یو نوزي دي، مینتونه چا ته مه کوه ریباره لیونیا. دا ولې خپلو کړو ته دا چې کوم رنر اپ ټیم دی هغوی دپاره ښه دا ولې خپلو کړو ته ته حیران ګوته په خوله یې بس تلي چپې تلي باقي شماره لیونیا، دا ولې خپلو کړو ته ته حیران ګوته په خوله یې بس تلي چپې تلي باقي شماره لیونیا، او د امن تحریکونو له د مرګ دارو راوتي قلار شه سر به وخورې طلبګاره لیونیا. دغه دوه درې شعر نور چې ښه دیدن وکه نظر مه خوځوه ورکې راګوره خو ور مه خوځوه، ښه دیدن وکه نظر مه خوځوه ورکې راګوره خو ور مه خوځوه، لږ خیال کوه چې دا باجه څه وایي هرې خبرې ته سر مه خوځوه، لږ خیال کوه چې دا باجه څه وایي هرې خبرې ته سر مه خوځوه، ته لا زمونږ د سفرو نه یې په قلار کښېنه وزر مه خوځوه، ته لا زمونږ د سفرو نه یې په قلار کښېنه وزر مه خوځوه، ګزار کوه چې څه جواب یې در کوم ماته د لرې کمر مه خوځوه. او دوه مین ناستې مختصر سوری دی، دوه مین ناستې مختصر سوری دی، وخت قلار شه د لمر مه خوځوه، جهان خلک په شعر نه راپاسي هسې د کومه غر مه خوځوه. ښه دغه څو شعرونه د ملګري را یاد کړه چې که لرې رانوړی هوا لکه پتنګ، که لرې رانوړی هوا لکه پتنګ، خو تار دې زما لاسو کې دی بیا لکه پتنګ، که غواړم چوتوم دی او که نه غواړم نو نه، که غواړم چوتوم دی او که نه غواړم نو نه، اوس ته په مثال داسې یې اشنا لکه پتنګ، عوام یې لکه پرقې ماشومان وهي ولاړ دي د بل په چک ګډېږي یو باچا لکه پتنګ، عوام یې لکه پرقې ماشومان وهي ولاړ دي د بل په چک ګډېږي یو باچا لکه پتنګ، دا ژوند لکه د سوی د یو غار دپاره نه دی د برې نه لیده غواړي دنیا لکه پتنګ.
او زنګېږي تورې زلفې یې په مخ لکه زونډې جهانه بعضې ښکلې کړي ادا لکه پتنګ څو شعرونه نور وایم بیا اجازه اخلم چې سترګې دې ښکلومه نو باڼه خولې له راځي په خوب کې مې تراخه تراخه رانجه خولې له راځي چې سترګې دې ښکلومه نو باڼه خولې له راځي په خوب کې مې تراخه تراخه رانجه خولې له راځي په بعضې محفلونو کې په ناسته نه مړېږم په بعضې محفلونو کې مې زړه خولې له راځي په بعضې محفلونو کې په ناسته نه مړېږم په بعضې محفلونو کې مې زړه خولې له راځي او زما ډېرې روجې زما له دې مکروهه کړي دې ښکلو ته چې ګورم اوبه خولې له راځي زما ډېرې روجې زما له دې مکروهه کړي دې ښکلو ته چې ګورم اوبه خولې له راځي او شعر دی پکې چې بلا بلا خامۍ در پکې وینم جانانه خو نه درته ویلی شم او نه خولې له راځي ساده باده سړی یم جهانه قیسې نه کوم بس هغه درته وایم چې څه خولې له راځي بس دا ډېر دي باقي به شمال صاحب د څه واورو خوند به ترې واخلو ډېره زیاته مننه